د روژه امره له وسنه شیم نو لروچ په دروژه او پښنې مې وو پرپوه چې ډوډۍ روژه نیو کې چې کوچنیان مریضان سي دا یو شربت واسه نه لرم چې ورته راي نس سار لاش ما شام دا یو دون د بیان او ابو تلا مو ګونی تا واچی راي ګای په شل کو سي ګای دې شو کو سي هغه مو مته گزاره نه پتی ژه ته خانه غوړي کې جن اوري کې جن د ما شام شی مو کې کاروبار خو بیخی پر چاپ ولاړ دی شیش د حکومت سره اوښت دی چې ګرانی راغلې ده شیان ګران سوي دي ارزانې نسته خلک داسې دي چې ماښام د نه لري سره هله هیڅ کار نه دی کړی.